السلام علیکم زه فواد باچا زمونږ ټاپک چې نن دی هغه د هوای بین پان دا یو قسم ډیټا بریچ ډیټا بیس دی پوه شوې مونږ نن سبا په ویب سایټ مونږ نن سبا انټرنیټ باندې ویزیټ کوو ډیر قسمه قسم ویب سایټ ته او په هغه باندې بس مونږ اکاونټ راغو او یا هغه ویب سایټ چې دی هغه تاسو ته وایي یار اکاونټ راغ کنه چې ته نور اکسس وکې دا یو ډیر ابنورمال ثینګ دی پوه شوې چې بس زو او ډایرکټ انفارمیشن سیو کوو خو ځینې خلک چې کم دي هغه خپل ایمیل او پاسورډ مطلب چې دا یاهو ایمیل دی او دا غي پاسورډ دی جاغه په هر سګي بیا اډ کړي نو کا یو بکی هم هک شو بریچ شو نو دا غي دا مطلب دی چې ستا ټول اکاونټ چې دی هغه کمپرمایز شو نو دا ویب سایټ چې دی یو خپل غونډه کې ډیټا بیس سیستم راخ کړی دی یو threat intelligence type gathering informations دی چې هغه کم نمونه ویب سایټ کم نمونه ډیټا بریچ شه دی آنلاین په شویلاند دي درا شمه تاسو یې ډیر شي دی او دا مطلب یا دی کریمینل دا کریډنشل چې کم دی دای په انټرنیټ باندې پبلش کړی دی یا په دی ډارک نت باندې پبلش کړی دی نو چې تاسو مطلب خپل ایمیل په دې کې چک کړئ نو اوبه تاسو ته وایي چې تاسو ایمیل چې دی کمپرومایز شوی دی وس تاسو به وایي چې یار دا ولې دی فری سرویس کې دا فری سرویس نه دی دی کمپنیانې علي یو قسم کمپ یو بل کمپنی ده دا غیر زما په خیال نوم دی سپای کلاود آی تھنک سو او هغه د قشنت یو الگوریتم ټایپ یو اے آی سیستم رخ کړی دی او هغه په ترو باندې د قشنت پاسورډ چې دی هغه معلوميږي یا ایمیل چې کوم دی دا ایمیل چې کوم اسوسییټ پاسورډ یا هغه لیک شوی دی هغه معلوميږي د دې یو دا غټ بزنس دی او دی 70 to 80,000 ډالر چې دی تقریبا یا د کال یا د شپږو میاشتو چارج کوي آی تھنک سو دا یو ایمیل ما رخ کړی دی اسی اوپس نات داون ټیسټ 1 yahoo.com او دا په سوې چې د غوړ وسره غېني وې دا په 68 ډیټا بریچ کې بریچز شې دي او په 68 کې په 61 کې دا په شې ده بای غرق دی کلا شې ده دا سي ټیسټ ایمیل نو په دې دا ایمیل چې چا چې هم دا ایمیل دا خو ټیسټ ایمیل ده فور ایگزامپل که تاسو ایمیل وز دا او دا ایمیل تاسو په دې کې اډاپ فوټوشاپ کې مطلب دا چې اکاؤنٹ رخ کړه او اکتوبر 2013 کې چې کوم دا غوغه بریچ شوی دی 153 میلیون اکاؤنٹ چې دی هغه لیک شوی دی نو په هغه ټایم کې چې تاسو سب پاسورډ ریلیټډ دی ایمیل ته نو هغه بریچ شوی دی نو عمر لا دا ډیر خپل یو سیف کمپنی ته تاسو خپل پدې کې خپل ایمیل سرچ کولای شي زه پاسورډ نه ریکمند کوم چې پاسورډ سرچ کړئ پوه شوې ترې کا تاسو کاپی کوم دی پاسورډ تلار شي دی پاسورډ م سرچ کوئ سیپ او سیپ چې د ایمیل سرچ کړئ او ایمیل چې سرچ کړئ که تاسو دغه شندې دا نه خطا سره لشي او نو کنه مطلب دا دی چې تاسو پاسورډ الریډي آنلاین اویلیبل دی ایمیډیټلی لرشي خپل پاسورډ چینج کړئ نو مېر وات تو ګردا وسم شي د شي اکاونټس دی بلې کوم په خل چیک پک هم دی یاره خو چې سره مونږه کمپنی د ډیلی موشن هارت لوک او لینکډین وشو اورینو په دې کې ډېر شي دا ډیټا بریچ دی راوند دیږي خو په شوې وسو تاسو په دې نوټیفای می کې هم خپل ایمیل ورکولای شئ دلته او که بیا هم سبا ورځ دې یو بریچ شي هغه کې دا ایمیل ریلیټډ د دې ایمیل سره یا پاسورډ هر شی ریلیټډ او به تاسو ډایرک ایمیل شي او په ایمیل په کې به تاسو پته ولګی چې تاسو کریډنشل چې دی هغه آنلاین شیر شوی دی نو ډیر زبردست یو کولای غونډه کې ویب سټ دی او زه تاسو ریکمند کوم پرسنل ایکسپیرینس زه تاسو ریکمند کوم چې بده کې خپل ایمیل چک کړئ یاره گئی مو ځکه چې تاسو اوس وایي چې یاره که زه ایمیل چک کوم نو بیا مطلب درا غوته زما د ایمیل پته لګي ایمیل خو ایمیل دی خو هر څه د پته لګي خو پبلیکلی اویلیبل ایمیل دی چې تاسو چاله ورکوي پوه شو خو پاسورډ موسلی چې دی هغه مونږ چاله نه ورکو نو په دې وخت کې په دې یو ویب سټ کې سپ خپل ایمیل چک کړئ او چې تاسو دا سره نه خراله بای چینجینګ کوئ زه به تاسو ورکوم سایبر پښتو That was green sheen good news no pa no punch found whatever that thing is kana no was reduction the green na gain bia maze koi bia changes tas zurat nishti kho kada redo no bia I recommend you change it
چې د سراغه بای چیز خوې د ډیر خپل یو زبردست غونډه کې ویب سټ د دې ډیر زیات مطلب ته ډیر ډیټا بریچ شي دی هغه را غونډ کړی دی د ډارک سټ نه او هغه په ترو باندې چې تاسو به د خپل ایمیل سرچ کړئ نو هغه تاسو ته بیا وایي چې او هغه سره ایمیل چې دی په لیست کې شته او کني شته تورې غزه دی اخیره پیسې زما دا ډیر شي دی دلته تاسو ډایرکټ پته لګی سومره بریچز دی سومره اکاونټس انفارمیشن چې دی هغه شیر شي دی دا نان سټاپس دی پوه شوې 518 ویب سټ چې دی هغه بریچ شي دی او دا ملیون باندې 10 ملیون دی که سوچې دا اکاونټس دی 10 ملیون سی وادي او کورونه نشي وادي دا پیج دی په کې دا ایر بیس اکاونټس دی نو مطلب دا دی چې دا یو ډیر زبردست ویب سټ دی زه امید کوم تاسو د دینه بس پیدا والی او د خپل مرګرو سره نور خلکو سره هم شیر کړئ زمونږ کې دا کار دی چې موږ ته چا یو کس ته پته ولاږي هغه بل سره شیرینګ نه کوي نو پلیز ډو اټ چې زه کوم نو تاسو هم وکړئ پلیز. آلریډي، السلام علیکم.